جناب السلام علیکم. السلام جی تاسو پروگرام کې هر کلی وای موږ سر څوک پلاین دي دکم زینا سلام علیکم سنگي تاسو دعاګانې دي مهرباني سبا ویل غواړی د پروگرام په حواله سره زمونږ آواز زمونږ پروگرام تاسو په ریډیو باندې اورئ کنه په فیسبوک باندې ګورئ موبایل باندې مهرباني د سونو وخت نه ریډیو پیغام اورئ تاسو د چا پروگرام مو ډېر زیات خوښ دی په ریډیو پیغام باندې ډېره مهرباني دادا ته وایي چې د پروګرام نوم دی د نن خبره خو د کار خبره د کار خبره خو هم را سره شیر کړئ جی نن سبا ډېره زیاته ګراني ده بس د خلکو خواهشونه ارمانونه نه خو نه پوره کېږي د دې خویندو جی زه خپل خاوندانو سره ګزاره کوم او بس څنګه د هغه کاج کوي بس هغه سپېڅلې نه دی لکه داسې ممکن ده چې لکه تاسو وویل چې دا ښځه د خپل خاوندانو سره ګزاره کوي داسې به وشي په دې ژوند کې ځکه دا او بل زما خورې دا راته ووایه چې ګوره زنانه له مونږ چکر ورکړو مردان ته بوزو شاپنګ ور لوکو خو هغه خبره هغه سترګې د شاپنګ نه مړېږي نه که نه چې بل هفته راځي بیا به وایي چې ماله کپړې واله ماله پیزار واله چې هغه ولا واخلې بل هفته به بیا راځي وایي ماله پلانکې شي واله دا خو ډېره ګرانه ده ٹھیک ہے بالکل اللہ تعالیٰ سب تخیر کی ٹھیک وای تاسو بالکل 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 اپریشیٹ کو زمون غرور چاغی تاسو له اجازه تر کړی دی او تاسو چې ټلیفون کال زمون ته راځي نه مونږ ته اوسله په دې ملاوي کې کوم زمون نور خويند مین دی په کورونو کې مونږ غواړو چې غیر د خپل ځله فریاد چې کوم دغه اظهار رائے دغه مونږ سره شیر کی مونږ اپریشیٹ کو ډیر مننه تاسو بس ټایم مونږ ته په ختمېدو باندې غواړم سره ماشوم ان ناستی